أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم او یقینا راغلیو استازی زمونگا پرشتے زمونگا حضرت ابراہیم علیہ السلام تا بالبشرا پذیر سرا قالو نویلیو دے پرشتو سلاما سلامتیا دیوی پتا باندے یا منگ سلام وایو پتا باندے قال اویل حضرت ابراہیم علیہ السلام سلام پتاسو دی هم سلامتیاوی یا جواب د سلام ورتورکو فما لبث ان جاء بعجل حنیذ پس وقت تیر نکڑلو حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی انتظار و نکڑلو ان جاء بعجل چرائی وڑلو یوسخی لرا حنیذ ارید کڑلے شوے فلما رآ ایدیہم پس ہر کلج ابراہیم علیہ السلام ولیدلو لا سنو دوی لرا لا تصل الیہ چنور رسی کی دغس خیتا نکرہم نو ناشنائی وگنلو دا یا خی ونگنلو دا چ دوی دا خوراک نکو وأوجس منهم خیفا او محسوس اکڑد دوین یری لرا قالو اویل ورت دی پرشتو لا تخف میریگت انا ارسلنا الى قوم لوط بیشک منگ را لگلے شویو اغی قوم د لوط علیہ السلام د پارا وامرأته قائمة او بی د حضرت ابراہیم علیہ السلام ولاڑوا فضحکت پس پخندا شودا یا خوشال شودا فبشرناها پس منگ زیر ورکو دی بیتا بی اسحاق پا حضرت اسحاق علیہ السلام سرا چی اللہ بزوی درکی ومن وراء اسحاق یعقوب او رست د اسحاق علیہ السلام نا پا یعقوب علیہ السلام سرا چستاسو پا جوندانا بخود تاسو لنوسے حضرت یعقوب علیہ السلام هم لرکی قالت اویل دی بی بی یا ویلتا ہائی افسوس ہائی حیرانتیا او تعجب دے الیدو آیا زبا بچے زیگوم وانا عجوز حالان کے زیم بوڑائی وهذا بعلی شیخا او دا خاون زما چی دے شیخن دے هم مشر دے دیر عمر والا بوڑا شوے دے ان هذا بیشک دا کار چی دے لشیء عجیب دے یو سیز عجیبا حیران ان کے قالوا اویل دی پرشتو اتعجبین من امر اللہ آیا تعجب کوي تو حکم دا اللہ تا رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم رحمت دا اللہ دیوی برکتو او برکتون دا اللہ دیوی علیکم پتا سباندے اہل البیت اے مبارک کورنئی اے کورنئی دا حضرت ابراہیم علیہ السلام انہو حمید مجید بیشک دغ اللہ ستائلے شوے دے او لو شان والا بزرگئی والا دے فلما ذهب عن ابراہیم الروع پس ہر کل جلال د حضرت ابراہیم علیہ السلام نا دغیرہ حیبت وجاءته البشرى او راغ د تزیر د زوی
یجادلنا فی قوم لوط نو بیای بحث کولو جګړې کولی زمونږ سره په باره د قوم د حضرت لوط علیه السلام کې ان ابراهیم لحلیم اواه منیب بیشک ابراهیم علیه السلام خامخاو حلیم بردبارا حوصلمن اواهن ډیر رحم کون کے یا ډیر کون کے منیب او رجوع کون کے اللہ تا یا ابراہیم اے حضرت ابراہیم علیہ السلام اعرض عن هذا مخواړ ود دی بحثنا د دی خبرنا پریک دا خبری انه قد جاء امر ربک بشکا یقینا راغله د حکم دربستا وانهم آتیهم عذاب او بشکا راتلن کې د دوی ته عذاب غیر مردود چن بشی واپس کېدلې ولما جاءت رسلنا لوطا او هر کله چې راغلل هغه فرشتې زمونږه استازي زمونږه حضرت لوط علیه السلام ته سیء بهم نو ډیر غمجن شو حضرت لوط علیه السلام بهم په سبب د دوی سره پر راتلو د دوی سره وضاق بهم زرعا او تنگ شولا د دوی په وجه زرعا سینه د حضرت لوط علیه السلام وقال اوی فرمایل هذا یوم عصیب دا ورځ ډیر سخته لوی مصیبت والا وجاءه قومه او راغلو حضرت لوط علیه السلام ته قوم د یهرعون الیه چې منډي راوخلې د طرف ته ومن قبل او مخکې د دې وخنا کانوا یعملون السیئات ودوی چې عملونه بی کول بد ناکارا قال او فرمایل حضرت لوط علیہ السلام یا قوم اے زما قوما هؤلاء بناتی دادی لون زما هن اطهر لکم چې دا ډیر پاکی دي ستاسو دپاره فاتقوا الله پس ویریږئ د الله نه بچ کئ ځان د نافرمانۍ د الله نه ولا تخزوني او مشرموي مرسوا کوي مالرا فی ضیفی پبارد میل منو زما کی الیس منکم آیا نشت دے پتاسو کی رجل الرشید یو اخیار سڑے یو لار مندن کے سڑے قالوا اویل دی قوم لقد علمتا یقیننتا تپتدا ما لنا فی بناتک من حق چی نشت دے منگ لرا پا بارد لوران استا کی من حق سحاجت دلچسپی وانک لتعلم او بیشک تخپی جنی ما هغس نورید چی منگی غوارو قالا نوئل حضرت لوط علیہ السلام لو ان لی بکم قوتا کاش چوے زما د پاره په مقابل استاسو کی قوت او آوی الى رکن شدید یا ما پنانی ولیوے اغی قبیلی مضبوطی تا قالو اویل دی پرشتو دی میل منو یا لوط اے حضرت لوط علیہ السلام انا رسول ربکا بیشکا یومنگا استازی دربستا پرشتے دربستا لن یصلو الیکا هرگز نشی در رسیدل دوی تاتا
فاسر باهلک پس بوز اهل عیال خپل لرا مومنان لرا بقطع من اللیل پس حصہ د شپې کې ولا یلتفت منکم احد او پشاد نګوري ستاسو نه هیڅوک الا امرأتک مگر بیبستا بګوري پشا یا مبوزدا بیبی خپلا انه مصیبها بشکا رسیدن کے دے دیتا ما هغ عذاب اصابهم چی رسیگی بدغی قوم تا ان موعدهم الصبح بشکا اغا وقت د وعدی د دوی اغا مقرر وقت الصبح هغ سبا دے الیس الصبح بقریب نو اویل حضرت لوط علیہ السلام چه آیا ندے سبا نزدے فلما جاء امرنا پس ہر کل چراغ لو حکم زمنگا یعنی عذاب زمنگا جعلنا عالیها سافلها نو منگ وگر زولو اغبر طرف دغی کلو دغی خارونو سافلها لاند طرف یعنی الٹا پلٹا مکڑل نسکور مکڑل دغا خارونا دغا علاقی وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً او منگ رول پدوی باندی کانی من سجیل دا اغی پخی خوری اغا کودری منزود پر لپسی مسومتن عند ربک چو دغ کانی نشاندار پنز دربستا وما هي او ندی دغ کلی من الظالمین ببعید د ظالمانو نلری د مشرکانو د مکی نلری دوی خود تیریگی را تیریگی پا دغ علاقو باندی